السلام علیکم ګرانو دوستانو. امریکا د دوحه کې له طالبانو سره کېدونکې خبرې لغوه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو په وزارت کې یوې سرچینې بي بي سي پښتو پاڼې ته ویلي دي د افغانستان لپاره د دې هیواد ځانګړی استازي ټام ویسټ په مشرۍ په دوحه کې له طالبانو سره کېدونکې خبرې لغوه شوې دي. یادې سرچینې ویلي دي د دغو خبرو لپاره د ټام ویسټ ترڅنګ د افغان ښځو او نجونو د حقونو لپاره د امریکا ځانګړې استازي رینا حمیري هم دوحې ته تللې وه. امریکا وروسته له هغه د دې کتونو لغوه کولو پریکړه کړې چې افغان طالبان افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر ښوونځیو بندیز وغځاوي. ټاکل شوی و چې قطر کې به پر شنبه او یکشنبه امریکایي استازو له طالبانو سره د مهمو اقتصادي مسایلو په ګډون پر ځینو نورو موضوعاتو هم بحثونه کړي وای. په ورته مهال رویټر خبري اژانس هم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت کې د سرچینو له قوله ویلي دي هغه قطري الوتکه چې ټاکل شوې وه کابل ته ولاړه سي او د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکي په مشرۍ پلاوي دوحې ته ولېږدوي افغان پلازمینې ته نه ده استول سوې. تمه کېده روانه اونۍ په ټول افغانستان کې د منځنیو ښوونځیو په ګډون د هر عمر نجونې ښوونځي ته ستنې سي. خو طالبانو 2 ورځې وړاندې د خپلو پخوانیو څرګندونو او ژمنو خلاف اعلان وکړ چې د اسلامي حجاب او نورو شرایطو په اړه تر وروستۍ پرېکړې به د نجونو منځني ښوونځي بند پاتې وي. د طالبانو دې پرېکړې په کور دننه او په نړیواله کچه پراخ او توند غبرګونونه راوپارول او د ملګرو ملتونو اروپایي ټولنې امریکا او ګڼو نورو نړیوالو ادارو لخوا یې غندنه وسوه. اوس د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یوه چارواکي رویټر خبري اژانس ته ویلي د طالبانو دا پرېکړه د هغو ژمنو سره په ټکر کې ده چې دې ډلې له افغانانو او نړیوالې ټولنې سره کړې وي. دې چارواکي ویلي موږ له طالبانو سره ځینې ناستې لغوه کړې دي چې دوحه کې کېدونکې ناسته هم پکې شامله وه. دوی ته مو واضح کړې چې دا پرېکړه زموږ او د دوی ترمنځ د اړیکو بڼه بدلولی سي. ټاکل شوی چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ دا ناستې د دوحه فورم په نامه د نړیوال کنفرانس په څنډو کې وسي. تمه کېدله چې په ناستو کې د ملګرو ملتونو او نړیوال بانک استازي هم ګډون وکړي او د افغانستان سره پر بشري مرستو د افغانستان د مرکزي بانک پر خپلواکۍ او د افغاني یا بانک نوټونو پر چاپولو هم خبرې وسي.